هر نوې ښکلی مې د سترګو په شیشه کې پروت وي، لکه تازه غزل د چا په حافظه کې پروت وي، او هغه رښتیا وایي چې ستا تصویر مې نه هېرېږي، یو خالي فریم یې د کټ سر ته په کمره کې پروت وي. باسي او د خپلو پښتنو باندې ویشي، نو زما په خیال دغه د یو جهاد نه او دغه چې کوم دی د یو عبادت نه کمه خبره نه ده.